نظم چرالو شوی يم د سخت سره ژوند زما د بلتانه اور لګیدل په بدن د زما هر غړی هر لمحه می په جړا تیریږي چې کومه سخت زندگی ده نو په ما تیریږي خدایا غم زمانه واخله خوشحالی خوراکه مال په دې دنیا کې نوې زندگی خوراکه کدا سي نوې نو په مرګ باندې خوشاله يم ناشکر نه يم زما رب بدحال يم د ماشوم توب نه د کلمو سره مخ يم ز تل او د شوه د غمونو په بالغ يم ز ما سره کومه یو سخته کې خلاص شوه دي خپل خپلوانو ته زما چرته احساس شوه دي پلار می معذور او زمونږه مجبوری وړې پردی زړغوندې کوټه وه غریبي وړې را په دغه حال کې مې بابا زمیندار کړې ده او تر نیمو شپو یو بخورته شوګیره کړې ده یو ورځ مې سوچ وکړو تر کومه به دا حال وي زموږ ښکاره دنیا ته به تر عمره دا مثال وي زمونږ ډېره مجبوري وه مزدورۍ له لاړم او د لسو کال وم چې زه مسافرۍ له لاړم یوه لحظه به مې ابه یو بابا نه هېرېدل که صبرو به مې زړګی خو زما نه هېرېدل زما نه نه هېرېږي دغه بې وسي ملګرو په سرو لمبو کې چې زما وه زندګي ملګرو په داسې حال کې زندگی د تیرولو نه ده زما د ژوند دغه قصه د هېرولو نه ده ولې زه حق په دې دنیا کې د بنده نه لرم چې څه خطا زما نه شوي که نه زړه نه لرم په سخت حالات کې چېرته رحم دا په ما نه کوي دا خپل نصیب را سره یو ځای کې وپا نه کوي څنګه به ما له دې ژوندون پسې ارمان راشي چې خپلې سختې رایتېږي نو خفګان نه شي زه اوس په لږه او نهره باندې نه پوهېږم په بعضې وخت کې به خبره باندې نه پوهېږم خپلو پردو یوازې پرېښی یم تنها پاتې شوم زما نصیب کې به جړا وه په جړا پاتې شوم معاشرې د خوشحالۍ په ځای خفګان راکړی او ما له یې ژوند په هر ډګر باندې تاوان راکړی چې پیدا شوی یم نو تل مې عجزي کړې ده ما په وړو وړو لاسونو مزدوري کړې ده زما نصیب زما سره ډېره ناروا کوي په مجبورۍ پورې مې هر سړی خندا کوي ته یې د پټو پټو زړونو خبردار خالقه یو سوال په زړه باندې لرم پروردګار خالقه ته یې د پټو پټو زړونو خبردار خالقه یو سوال په زړه باندې لرم پروردګار خالقه چې یو بنده دې بل بنده ته ښه نظر نه کوي ورله په زړه کې رحم راوله چې شر نه کوي چې محفلونو کې خبرې د نفرت وینمه دا حلامې په دې دنیا کې د قیامت وینمه خدای ډېره لوی چاري داستا بندیان کوي په نه خبره د یو بل سره خفګان کوي خدایا ډېره لوی چاري داستا بندیان کوي په نه خبره د یو بل سره خفګان کوي روح که په لاس کې د بنده وې یو انسان به نو که ډېرې سختې نه مرګی وې عظیم خان به نو که ډېرې سختې نه مرګی وې عظیم خان به نو